Akela. Sakela. Akela. Sakela. Akela. Sakela. ډرامه شروع کې دونه مخکې به زه تاسو د درې خبرې دا وکم چې دې کې مونږه د ارطغرل د ډرامې نمونه صرف راغشتري او بل خبره دا چې دې ډرامې ته زه ګورم یا مې ایډټ کوله ما له ډېره خندا ما سره چې کوم غلطۍ شروع وم زه تاسو افلوډ کوم خو د دې ماشومانو چې دی نو یو غټ ارمانو په زړه باندې چې لکه هر ورځ به راته وایي چې مونږ له ډرامه جوړه کړه مونږ ډرامه جوړه کړه چې مونږ به کرکټر کرکدار زاګو بیا چې دی نه کله وخت راغی کله مکرحله نو ټول کسان چې هغه ډېر زیات پکې هغه وتښتېدل له کیمرې نه شرمېدل او چې کم نه شرمېدل او کم دغه نو هغه داسې ګبرو شوې شانتي وو پته نه لګي څه وجه به ډېر کسان هم راغلو تاسو به د ویډیو کې ویلاګ چې کله اپلوډ کوم تاسو به ووینئ چې کسان هم ډېرو نو د هغې په وجه باندې دي شرمېدل نو ما ته پته ځکه چې ما کمره ډرامه مې ایډټ کوله دې وخت کې ما ته 100% دا لکه د کتو نه ده خو بیا هم زه ځکه اپلوډ کوم چې دغه د ماشومان خوشحاله شي نو که چېرته ستاسو دا ټایم ضایع شو په دې باندې نو خاطره مدرنوي ډېر ملګري به داسې وي چې هغوی به همخی کمنټ کوي چې بکواس او چې دنه دا اوس پنځه شپږ منټه را ضایع کړو خو دا ویډیو صرف د ماشومانو دپاره وګورئ د ماشومانو د زړه دپاره وګورئ ځکه چې ویوز چې دي نو هغوی ته به زخم خی ویم چې هغوی به ماته وایي چې سونه ویو راغی زه به ورته وایم چې دومره راغله نو که چېرته خیر کو لږ هم راځي زه به ورته وایم چې ډېر راغله ځکه چې زه وایم چې هغوی خپه نه شي دونه محنت یې کړی دی بیا هم د ډېرو خلکو نه ښه دي چې د کیمرې مخې ته راغله او یو کوشش یې وکړم او انشاءالله ډېر زر بچې دي نو دی زه لګیا یم پریکټس ولا ورکوم نو انشاءالله داسې به یو ورځ راشي چې دی به یو ښه کریکټر دا کې یو ښه او ډبنګ به ما بیا ځکه وکړم چې شاته بیک ګراؤنډ کې دومره زیات شور دی دومره زیاتې خبرې او دونه ځینونه لا مونږ هم نه پوهېدو هو ډېر خو او ماشومانو دومره چغې والې دومره خوشحاله وه نو ځکه مې په ډبنګ وکړو ځکه چې تاسو بیا هغه شور چې دی نه یا به هم شور اورېدو یا به دې خبرې نو دې وجه ما په ډبنګ وکړو او ډېر ملګري به پکې داسې وي وایي به چې ارطغرل ډرامې پسې او تاریخ پسې خندا کړې ده نو بالکل نه 100% نه بلکې دا د ماشومانو د زړه دپاره ما داسې وکړه نو هسې نه چې تاسو بیا وایي چې نه د ارطغرل ډرامې پسې خندا کړې ده دغل کسان دی زمونږ جاسوسی کولا دا درتغل کسان دی دمه دل راوتل دی زمونږ جاسوسی کولا انا بلی تا زمون کسان گیر کړی دی او ظلمونه وکې ورې گچار ته غلط ویم چې الال کی الال ارتال صاحب ما ته د خبرو کول اجازه شته وایا کنه ترګوت نویان هلته زمونږ مسلمانانو باندې ظلمونه کوي دا زه وې ترګوت جوړ د نویان د مردارې دوه وخت رانږدې شو زانم تیار کا او خپل پوجم تیار کا زور پسې وا ارتغل تو ګرا په مونږ باندې د حمله کولو سازش کوي زم چې نویان ته ویم چې پته ولګي نویان ارتغل په مونږ حمله کولو والے دا خوري خپل کارو شو ځان تیارو بولا بیل جی پهیو ځان تیار کې ارتغل را روان دی په مونږ باندې جنگ دی Woo!
ځان تیار کې. اتغل باج وا مات پرا چوی نه اسکم ٹھیک تے ٹھیک تے راستہ شکار رے اترا دا بکواس بن گا تکبیر اللہ اکبر ارے تکبیر